اختر به وي خو بې له تا نه به وي اختر به وي خو بې له تا نه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به وي سهار وختي به مارغان چغې وهي بلبل به مست وي په بوسو د ګلو لمر به په غېږ کې سباون ځلوي رڼا به نوي شان سینګار کړی وي مرغۍ چرچڼې به سندرې وایي په ګلدرو به خوشبويي خوره وي غرونه به رنګ وي په ښایست د ونو د غره لمن کې به ناست وي شپونکی نری نری شپېلی به هم غږوي ساروان به وي خو بې کاروانه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به وي چا به جامې چا به پیزار کړی وي چا به اختر ته ښه سینګار کړی وي څوک به ارمان ته په مرۍ ناست وي څوک به محروم له خوشحالۍ ناست وي څوک به مینو ته ګلونه وړي څوک به نکریزې سره لاسونه وړي څوک به ول ول زلفې تارونه وړي څوک به خالونه د رنجو لګوي څوک به ګلونه په کمسو لګوي څوک به د یار د راتلو لارې څاري څوک به د یار غېږه کې ناست وي قرار بعضې زړه ستړی له هجرانه به وي اوې مطلب مې دا دی بې جانانه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به وي څوک به د یار په مزار خولې لګوي څوک به تصویر یې تر سینې لګوي څوک به بېغمه ناخبره ناست وي څوک به زما په شان په چغو ژاړي څوک به د یار دیدن له خدایه غواړي څوک مسافر به قیامتونه ویني څوک به د خپل وطن خوبونه ویني څوک به یاران څوک به محفل یادوي څوک به پردي او څوک به خپل یادوي څوک به ګاونډ او کلی کور یادوي ورځ د اختر بلاله ګرانه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به وي اختر به وي خو بې له تا نه به وي مطلب مې دا دی بې جانانه به